ننګرهار ولایت اچین ولسوالۍ خلکو د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې په یاده ولسوالۍ کې د ترسره شویو عملیاتو څخه ستاینه وکړه چې ملکي وګړو ته د تلفاتو غوښتو پرته سیمې د داعشیانو څخه پاکې او د ساتنې په موخه یې اقدامات پیل شول. یاده غونډه چې د تلي په 10 اچین ولسوالۍ مقام ته څیرمه د سرحدي ځواکونو په 9 کنډک کې جوړه شوې وه، پکې ننګرهار والي د 201 سیلاب قول اردو قمندان، د ولسي جرګې غړو، د دې ولایت لوړپوړو امنیتي مسؤلینو، یو شمیر رئیسانو او ګڼ شمیر نورو ګډون کړی و. ننګرهار والي شاه محمود میاخیل د جمهور رئیس پیغام ګډونوالو سره شریک کړ چې پکې د مومندو په ګډون شینوارو ولسوالیو ته د ځانګړي پاملرنې سپارښتنه شوې وه. همداراز یې زیاته کړه چې په اچین ولسوالۍ کې د کورنیو ځواکونو له لورې شاوخوا یوه نیمه میاشت وړاندې پیل شوي عملیات د داعشیانو د ټولو مرکزونو او زارونو په له منځه وړلو سره پای ته ورسېدل. او ټولو حاضرینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو شاعر وایي، بې همته وي چې د ژونده شکایت کړي، لیونی وي چې د تیرو حکایت کړي، نر هغه ده چې د ژوند په معرکه کې موانع لرې کړي او حرکت کړي. تر هر څه دمخه تاسو ته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس جلاد مام محمد اشرف غنی سلامونه وړاندې کوم. او کومه اخیری ناسته چې ورسره موږ درلودله، نو همدا یې ویل چې شینواري په صورت عموم تاسې ونازوئ او همدارنګه مومند هم، ځکه چې دې خلکو قرباني ورکړې ده او د دې خلکو پالنه په موږ باندې لازمه ده. البته د دولت کارونه چې کوم یو دي، لکه څنګه چې الله تعالی اسمانونه په اوو ورځو کې پیدا کړل، دا کولی شو چې په یو ورځ یې پیدا کړي، نو دا په نوبت باندې کېږي. نو کومې ژمنې چې کړې دي هغې باندې موږ تعقیبوو، یې کار پرې کوو او انشاءالله چې ډېرې به په همدې ورځو کې شروع شي. دویمه مسله د ټولو شهیدانو ته، که هغه د بندر او عبدالخیلو په عملیاتو کې شهیدان شوي دي، د خیزش ملي، اردوی ملي او د سرحدي قواو غړي او همدارنګه چې بله ورځ په هسکه مینه کې د جودرې په کلي کې کومه پیښه وشوه، دغه شهیدان او هره ورځ د افغانستان په ګوټ ګوټ کې خلک قرباني ورکوي د دې وطن او د دې ساتلو په خاطر، د خلکو نه دفاع په خاطر باندې، د استقلال د حاکمیت په خاطر باندې. نو خدای دې ټول شهیدان چې د وطن د ازادۍ په برخه کې او د خپل ولس د حمایت او د خپل نظام د حمایت په لاره کې قرباني ورکړل، شهادت یې خدای دې ټول قبول کړي، خدای دې ورته برین جنتونه ورکړي او بازمندګانو ته دې صبر جمیل ورکړي. زه لري چې د خپلو امنیتي او دفاعي قوتونو او همدارنګه د پاڅون کوونکو او د دې د مشرانو نه قلم حاجي صاحب، معاون حاجي صاحب او دیقان حاجي صاحب چې دلته دي او نور درې سر ګروپان او د تاسې ولسونو نه مننه وکړم چې قرباني مو ورکړه او دا سیمې مو آزادې کړې. دا سیمه د چا لپاره آزاده شوه؟ زه خو به دلته یو والي یم یا به نه یم، قمندان صاحب آباد به وي یا به نه وي، خو تاسې دپاره صحیح ده که نه؟ نو د خپل ځان دپاره کار کول دا په موږ او تاسې باندې فرض ده. دولت هم خپله مکلفیتونه لري، خپلې وجیبې لري، خو ولس هم مسؤلیتونه لري. ته د خپل کلی په مقابل کې، د خپلې سیمې په مقابل کې، د خپل اولادونو په مقابل کې، د خپلې کورنۍ په مقابل کې مسؤلیت لري. که ته دا سیمه ونه ساتې، لکه مخکې چې مشرانو ته اشاره مو وکړله چې دغه امنیتي قواوې چې زموږ لس چنده هم شي دا سیمه نه ساتل کېږي. په
پخوا به همدا زمونږ او ستاسې سیمې همدغه مشرانو په خسکو ټوپکو به ساتل که نه ساتل، دشمن ته به زیه نه ورکوه، د پردي جنګ به خپل کور ته نه راوړه، اتفاق به و، وحدت به و. نتیجه دا وه چې دا سیمې به آرامه وي. که موږ په احساساتو خبرې وکړو نو نه کور په احساساتو جوړیږي، نه سیمه په احساساتو جوړیږي، نه دولتداري په احساساتو کېږي. نو په دې خاطر باندې موږ باید هر شي ته تدبیر ولرو، مشوره وکړو او خپل امکانات چې څه لرو هغه په کار واچو او د هغې نه صحیح استفاده وکړو. بیا پس د هغې نه موږ توکل په خدای باندې وکړو. شرعي مثل هم دا ده چې وامرهم شورا فاذا عزمت فتوکل علی الله، مشوره به کوې، عزم به کوې، بیا به وروسته توکل په خدای کوې. ډېر وخت کې موږ ویو چې نه توکل په خدای، د کوټې سر نه ځان راړتم چې هر څه پېښ شو، اوس یې نه ده ویلی. نو په دې حساب باندې د ټولو شیانو لپاره به موږ مشوره کوو، عزم به کوو او بیا به توکل په خدای کوو چې څه کېږي. کوم سیمه چې نارامه شوې ده دا به هم پاکه وي، دا د مشرانو د بې اتفاقۍ له لاسه خرابه شوې ده. دغه اوس تاسې مشرانو ټولو خبرې وکړلې، د هر یو نه د یو نفاق بوی راته. که چیرې بې اتفاقي لرئ دا مرض نه ورکېږي. هغه مخکې مشر چې ویل دا ډوب، دا د غومبسو، دا ما تا په خپل کور کې ورته زیه ورکړی دی. همداسې وه که نه وه؟ که زه او تا یې د خپل کور نه وکاږو، زه یې ورته ورنه کړو، دا ډوب بیا څه شی نه شي کولی. نو په دې خاطر باندې تاسې ته دا پکار ده چې د کلي کور غټې وړې خبرې باید شاته واچوو، په غټو شیانو باندې باید فکر وکړو. که ولسوالي آرامه وه ولایت آرامه دی، که ولایت آرامه مملکت آرامه دی، دا ټول سره تړلي دي. نو په دې خاطر باندې اوله هیله مې د تاسې نه همدا ده چې خپل اتفاق او وحدت وساتئ. دښمن زموږ دومره قوي نه دی، د بندر او په باغدره کې داعش تعداد ټول د سلو کسو نه نوي پورته. همداسې حکومتان صاحب وایي یو شپېته کسه یې به مړه شوي، یو شل دېرش زخمیان دي، یو شل دېرش به تښتېدلي دي. او دغه کوم کلي چې لرې کوم سرحد کې پاتې دي دا هم شاید چې دومره نه وي. موږ چې مخکې دې زیاته راغلو ګوره ما تاسې سره وعدې نه دي کړې، څه مې چې له ویل دي هماغه خبره ده. اوس که ما ته بیا وایي چې وعدې وکړي او سبا ته راته بیا وایي چې تا را سره وعده کړې ده، نو ما تاسې سره وګوره مخکې څه وعدې مې کړې دي. تاسې مې ویل چې بندر به آزادوم، همدا خبره مې کړې وه که نه وه؟ وشو که نه، پلان مو ته درلوده. نو موږ د دښمن په پلان باندې نه شو، موږ امنیتي او دفاعي قوتونه خپل پلان لرو او په هغه پلان په چوکاټ کې به مخکې ځو. زه تاسې ته ډاډ درکوم چې داعش فزیکي لحاظ باندې، جغرافیې په لحاظ باندې ختم دی. صحیح ده پراګنده به پنځه شپږ کسه اخوا دې خواته وي، خو هغسې چې قومندې مرکز ولري لکه چې بندر، دیوانه بابا، لیسې دا متوسطې د دې قرارګاه وه، دلته رادیو درلودله، تاسې مې هم نشرات اورېدل که نه. قرارګاګانې یې ختم شولې، قومندانیګانې یې ختم شولې. که یو پنځه کسه غلچکي یو ځای او بل ځای وي هغه به وي، خو زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه او تاسې ولسونه دې ته بیا لاراسته. کومې پوستې چې جوړې شوې دي په خپله قومندان صاحبانو دومره شکایت ونه کړ، هغه سیلفین چې که نه هغه بیا داسې ډېر تشویش زیات دي. اوس موږ ډېر کسان ګورو چې وکیل صاحبان دې خفه نه شي، بعضې ځکه چې مخکې همدې ویلې چې هر رقم وکیل صاحبان هم شته دی، خو خراب هم کې شته دی، موږ کې هم خو خراب شته دی، په ولس کې به هم خو خراب وي.
حالا چې تاسو ته معلومه ده چې د ننګرهار شلو ولسوالۍ وته تاسو شپه او ورځ تلی شئ که نه شئ؟ په دې تورخم به چې موږ تلو راتلو یو کال مخکې ډېرې جګړې ته سړی نه شو تېرېدلی که نه، نن شپه او ورځ ورته سړی ځي. دا تبلیغات چې کوم یو دي، بعضی وخت کې موږ غیر ارادي دښمن نه ډېر غټ شی جوړ کړو. دښمن دومره غټ نه دی، شپون صاحب ښه ده، چپلار چې پوستې واچول شولې ټول داعش او طالب په چپلار کې 45 کسو نه اضافه نه وکړه، مګر دا څو کاله دا ولسوالي نارامه. لالپوره بیر ډزو ډزو ونیول شوله، نو هرې پوستې چې دلته اچول شوي دي د دې تحکیمات شوي دي، د دې هغه دفاعي خندقونه جوړ شوي دي، او دې ته زمونږ امنیتي او دفاعي قوتونو د اردو ملي سرحدي قواوو حمایوي بیسونه جوړ شوي دي. وته زمونږ عملیات صرف عملیات نه و چې لاړو او بس آخر د درې ته ورسېدلو او بیرته م کډه را په سر کړه او بیرته راغلو. همداسې ده که نه ده؟ همداسې په باغداره کې هم دغسې ده، همداسې په بندر کې هم ده، لالپوره کې هم وه، په چپریار کې هم وه، په سرخرود کې هم ده، او همداسې به په دغه نورو ولسوالۍ کې. نو خبره دا ده چې دښمن دومره قوي نه دی لکه چې موږ دومره ورته تبلیغ او د تاثیر لاندې راغلي. نو په دې خاطر دا تشویش باید موږ رفع کړو. سم کې د پسرلي او اوړي ولایتونه سقوط په حالت کې وو، مګر ننګرهار کې امنیتي توسعه راغله. دا د ولسونو په حمایت زموږ د امنیتي او دفاعي قوتونو د اتفاق، وحدت او د صحیح پلان په نتیجه کې دا مسایل رامنځته شول. یوه پوسته، یوه اوسه پور، یوه خیزش پوسته خو چې دول شوې نه ده که نه؟ تشویش په دې لحاظ باندې نه دی پکار. داعش دی که طالب دی که لشکر اسلام دی او که طیبه دی او که هر یو دی، دا ټول که تحریک اسلام دی. نن چې موږ بندر ته لاړو څه یې په میراث پرې اغوستي وو؟ ماینونه، بندونه یې وران کړي وو، کورونه شړ پراته وو، په مکتبونو په صنف کې ټوله ګندګي پراته وه. د دې و تحفه دا شعر. په دې بحث نه کوو چې زموږ مشران وژني، زموږ تعلیم یافته کسان شهیدان کړل او زموږ هغه سرکردګان د منځه وړي، خو د دې و تحفه دا ده. مګر مقابل کې حکومت ډېر شیان کوي، که ډېر نه وي لږ خوشي وي. تېر ځل چې زه راغلم او د شینوارو ته نازیان او چین ته او هسکې مینې ته کم کار شوی دی. دا مخکې ما دا خبره وکړله ځکه چې یو ځای کې چې جنګ وي، ویره خپرول وي، نو څه شی کېږي چې انجینر وي که موسسې والا وي که حکومتي هر څوک وي، په یا چین ته مه ده، یا چین کې بس داعش دی. هغه ویره یې خپره کړې وي، اما فضل د خدای دی چې اوس دا ویره ورکه شوې ده. شپه او ورځ خلک ځي او راځي. انشاءالله چې دا کوم کارونه چې کوم یو دي ستاسې حق به ورکړل کېږي، او زما دا ژمنه ده چې فساد که په اداره کې وي، که په کلي کې وي، که په ولسوالۍ کې وي، د دې په مقابل کې به شریکه مبارزه کوو. واقعیت دا ده چې فساد مو خرابوي. ګوره د قدرت نه سوء استفاده دې ته هم فساد وایي. نو په هر سطحه چې فساد وو دې سره به په شریکه مبارزه کوو. او زه فکر کوم چې وای الخاین و خایفه، وای څوک چې خاین یې هغه ډېر ویریږي، نو فاسدین هغه ډېر ویریږي، غله ډېر ویریږي. د موږ تاسو نه نو که موږ خپل صداقت او خپله ایمانداري وساتله نو د فساد مقابل کې مبارزه کولی شو، خو ستاسې همکاري ضرور ده. رشوت اخیستل او ورکول منځ کې واسطه د الله تعالی په دغه کې هم هغه یو رقم سړی ګناهګار دی. نو که کوم ځای کې تا نه څوک اخلي، راشه ماته راشه، که
که ولسوالم خبره نه اوري له ماته راشي او دا به په شریکه سره له منځه وړو، ځکه که مقاومت ونه کړو دا بیا ورکېږم نه. او ته ویزه خیر دی ورکېږم، څو روپۍ دې ور بیا کړم. تا خو خپل ځان لپاره هماغه سات خپل مشکل دې حل کړه، خو لسو نورو ته دې مشکل جوړ کړه، ځکه هغه بیا عادت کېږي. او چې سړی عادتي شو لکه هغه روب په نشه یي توکو باندې سړی روب دي شي که نه، دا رشوت هم دغسې شی دی چې یو ځل یې پرې عادت شولې، اوله کې له تحفه درکړي، بیا مېلمستیا دله وکړي، بیا له بل شی وکړي، بیا په آخره کې بیا پیسې شي، بیا دا عادت شي. نو په دې خاطر باندې موږ او تاسې باید د دې مرض نه هم ځان خلاص کړو. دا هم لکه نشه یي مواد چې ته د رشوت نه باید ولس هم ځان خلاص کړي او دولتي مامورین هم باید ځان خلاص کړي. دا زموږ استاذې شریکه ژمنه ده. زیره هم زه تاسې در کوم چې ستاسې دا د سپین غر ولسوالي بېګا مې ولسوال صاحب ته وویل دا سپین غر واچین داسې شوي لکه هغه دوه غبرګون چې شا پیدا شوي دي که نه، د یو بل نه جدا کېدل هم نه شي او جدایي هم غواړي. دا ستاسې دا ولسوالګانې دغسې رقم دي. درې کاله تاسې ولسوال په نامه درلوده، رسمیت یې نه درلوده. ولسوال صاحب همداسې ده که نه؟ نه، هغه د ولسوال صاحب هم هلته شته دی. درې کاله څو کاله هلته وي؟ څلور کاله داسې همداسې ناست شو. د خدای په جهاد واده ورېده، نه منظوري درلودله او نه تشکیل درلوده او هېڅ شی نه درلوده. مګر چې تشکیل ونه لري او په معاش ونه لري، چې میاشت کې یو ځل یې ملاته غټه خبره وه، مګر دغه دوه میاشتې کېږي چې درې دغه تشکیل ما منظور کړ. اوسه پورې هسې هغه د ژبې وعدې وې، عملي څه شی نه و. هغه پوستونه چې تاسې وې اوسه پورې لا څوک مقرر شوي نه سېده کوم خانه. کېدای شي خدمتي به د کوم ځای نه څوک راغلی وي، خو رسمي لا اوسه پورې هېڅوک نه دی مقرر د سپین غر په تشکیل کې. قمندان تاسې ته راغلی، قمنداني تشکیل خپل راوړی دی. انشاءالله دا تشکیلات به ټول پوره کېږي، خو دا هم هر شی کار وړ. زما ګیله زه ولې ویم چې وعدې نه کوم. سبا ته بیا چې زه نه یم بل والي راغی، نو بیا به ورته وویل چې دا پلانی والي صاحب راغلی او داسې یې راته وویل. نه، زه خپل بار او خپل مسؤلیت بل والي ته نه پرېږدم. متاسفانه چې په ننګرهار کې وعدې ډېرې شوي، هر چاته و زم تاسو سره لس وعدې کولای شم، ته به هم خوشحاله شې، چکچکې به راته وکړې، ایسته به زم، خو سبا ته به بیا هېڅ شی نه. نو په دې خاطر باندې هغه شی زه تاسو سره وعده کوم چې هغه کارونه کوم یو مونږ کړي. همداسې د احاطې د مکتب او دا ټول هغه مسایل دي. په هر صورت باندې زمونږ هر یو په جب کې چې د پیسې مې تاسې نه زه لنډه پوښتنه کوم چې ستا په جب کې پیسې مې ځمکه هم دې معلومه وي، یو رکوټه کور په څومره وخت کې جوړې؟ کال غواړي چې پیسې هم دې جب کې هم یو کال خو غواړي که نه. دولتداري هم دغسې ده، پلان به جوړې وته منظوري به، ځکه دلته بعضې وخت کې موږ یو سړی راشي صرف ځان ته اوس دا موږ لاړو سړک هم ولیده، دا زما د سترګو سروې وه. په دې باندې خوشی نه حل کېږي، ولا دا سړک جوړول غواړي بس زه بله جوړ کړم که نه. دې پسې به ته بیا یو تخنیکي ټیم رالېږي، هغه به دا سروې کوي، بیا هغې پسې بل ټیم راځي هغه به یې ډیزاین کوي، بیا به دا ډیزاین ته اخلي پیشنهاد کوي، بیا به ورته منظوري اخلي. کله کله موږ داسې کوو چې یو انجینر چېرته لاړو هغه هم دې د خاطره چې ښه چرګان وخوري د ملک صاحب یا د کلي کور نه، بس وایي دا شی منظور شو، خیر خیریت دی او بس سودا مه کوئ که نه، او دا به وشي. همدې د خاطره زه راغلی یم. هغه فقط غواړي چې خپله شپه ښه تېره کړي، د ماغې د خاطره وعده وکړي، خو واقعیت هغه شی نه وي. نو په دې خاطر باندې هره پروژه چې شروع کړي وخت نیسي. رکوټه کارم چې په دولت کې دا وخت نیسي، ځکه دولت کې بودجه ده، کود ده. وکیل صاحبانو وعدې وکړلې، وعدې ورېدې، خو دې به پیسې راکوي. چې دې ما ته پیسې رانه کړي نو زه خو جب کې پیسې نه لرم که نه، صحیح ده که نه؟ چې بودجه کې زما نه وي زه بیا د کوم ځای نه کړم.
دا څه پروژې چې په نګرهار کې روان شي د خیر د 3 میلیارډو پیسو نه چې دا د جلال ماب جمهور رئیس د خاصې بودجه نه وي چې شپږ سو بستري زروختونو لیلی او پانتون کې چې عمل منفی د غټې پروژې وي د دې نه علاوه دا نورې څه پروژې چې شروع شوې دي دا پروژې نن سره ما یو شی لیکلی و که زما چا لوستی وي دا پیسې د ځای کې وي خو د که د ملک صاحب پکې ګټه نه وه پروژې ودرولې ده که د ولسوال صاحب پکې ګټه نه وه ودرولې ده که د والي صاحب پکې ګټه نه وه که د وکیل صاحب پکې نه وه که د بل چا پکې نه وه هغه پروژې ولاړې وې دا موږ هغه د ویش اته ویش میلیاردو په حدود کې دا هغه ولاړې پروژې شروع شوې څه شی هم کړی دي چې هغه چا چې ودرولې ده هغې مخم نیولې ده لا ډېر کار اوس هم پاتې دی موږ وایي سیر کې پړۍ هم ریښلې ده حکومتدارۍ کې ډېر کارونه لا اوس هم پاتې دي خو په هر صورت باندې په صداقت په ایمانداری باندې به کار کوو په شریکه به سره کوو او یو بل ته به لاس ورکوو موږ ستاسې په خدمت کې یو زه هم د بل ځای نه یم ستاسې ورور یم ستاسې عزیز یمه د دې سیمې ما مړی ژوندی هم سره شریک د ټولو سره نو په تاسې هم احسان نه کوم چې زه ویم چې ولا ما داسې خدمت وکړ نه هر څومره چې زه وکړم بیا هم چې دا ولس کومه مینه ما ته راکوي هم ډېره زیاته کمه ده نو موږ ستاسې په خدمت کې یو او هیڅکله د دښمن د تبلیغ لاندې رانشئ حکومت د تبلیغاتو کې د دښمنان او د فاسد عناصر بعضې وخت کې ډېر تکړه وي خو تاسې باید د دې تبلیغ لاندې په ننګرهار کې به انشاءالله په لنډو ورځو کې یو بل ښه خبر وګورئ موږ په خپل پلان باندې روان یو او موافقه روان یو تر اوسه پورې یو ځای کې شاته شوي نه وي نو دا چې عملي کېږي په لنډ وخت کې به ننګرهار د جغرافیې نه دغه ختمیږي ټول طالب و داعش و لشکر طیبه و نور احمد محمود ټول به ختمیږي خو یو شی دوه شیان اوس هم مشکل شته دی یو دا ده چې زمونږ دا فرهنګي دغه چې دی دا زمونږ ستاسې کلتور او فرهنګ دا څلوېښت کالو جنګ دا جنګي فرهنګ کړی دی ادبیات زمونږ جنګي دي خبرې زمونږ جنګي دي اصلاحي نه دي نو دا چې ته په سوله ییز فرهنګ باندې بدلې دا هم وخت غواړي دې کې هېڅ شک نشته دی چې په فزیکي لحاظ باندې طالب و داعش دا ووهل شول اما فکر یې اوس هم بعضې ځایونو کې ژوندی دی نو دې دپاره چې ته دې فکر ته تغییر ورکړې دا هم وخت غواړي او دې فکر ته چې تغییر ورنکړو ځان ته تغییر ورنکړو زمونږ اوساسې حالت کې هم خدای پاک تغییر نه راولي الله تعالی وایي چې په ځان کې تغییر رانولې وایي زه ستا په حالت کې تغییر نه راولم او یو بله خبره اخیری مهمه دا ده چې موږ ټول ورځ کوشش کوو چې بل اسلام غونډې ته د 201 سیلاب قول اردو قمندان تورن جنرال عبدالهادي ترین او د ننګرهار ملي امنیت رئیس ډګر جنرال نظر علي واحدي ویناوې وکړې او زیاته کړه چې د دوی روزل شوي سرتیري ملي ګټو ته ژمن دي او په ټول توان به د اچین سرحدي سیمو کې ډاډمن امنیتي تدابیر ونیسي انشاءالله د تاسې بچیان چې امنیتي او دفاعي ځواکونو په چوکات کې تنظیم دي اردوی ملی، پولیس ملی، خیزش یعنی په مجموع کې ټول قوتونه چې دلته دي د امنیتي او دفاعي ځواکونو دوی ټول مسلکي روزل شوي دي او د دوی روزنه ادامه لري څنګ ته د دې هغه نوی استخبارات یا راپورونه چې راځي هغه سیلل کېږي انشاءالله همغه سیزو لنډ او محلي ووایم چې لکه چې زینې ته خیزي پتې زینې ته همغه سی د تاسې بچان متوجه دي ټول حالت سارل کیږي ان شاء الله په دې کې تغییر نه راځي ټول حالت کنټرول لاندې دي موږ نه تحفظیر یو که په ولسوالۍ کې ضرورت پیدا شي هم حاضر د تاسې بچان که په هر چیرې چې ضرورت وي په یو موضوع کې موږ خپل پرسونل سره ان شاء الله څنګ په څنګ د تاسې په خدمت کې یو همغه سی تاسې ولیده چې عملیات شروع شو قمندان سویل واو
خپل تیم سره چې معاون صاحب امنیت ملي و د پولیس مسؤلین و خیزش ټول په ګډه سره بیا رئیس صاحب ارکان لاړی معاون صاحب امنیت هم هلته پروت و سره د نجیب الله خان و نور دوستان زموږ ژمنه ملي ګټې سره دي انشاءالله دا به زموږ مکلفیت ده دا به په ترتیب سره به اجرا کیږي دوم موضوع منطقوي قوتونه ده درې ټوله چې پخوا تربیه شوی و د څلورمې لوا نه ما هغه ورکړ قمندان صاحب لوای سره دي ته چې هغه منظم سره یې ځای په ځای کړي او موږ تمرکز لرو سرحد خواته سرحدي قوتونه سرحد خواته ځي سرحد خوندي کوو انشاءالله د تاسې په حمایت ما دلته ډېرې ښه خبرې او ډېر ښه حمایت واورېدې انشاءالله په دې باندې هم جدي کوشش به کیږي مهمه خبره دا ده چې د قول اردو 99% کدر محل دي او دا سره زه ډېر ښه آشنایي لرم لس کاله ما هلمند کې تېر کې قندار کې څلور کاله په هلمند کې زیاتره قربانی او شهیدان دا زموږ ورکړی دي او چې دا درې میاشتې کېږي چې زه دلته راغلی یم شهیدانو ته دعا کوو چې خدای تعالی بهشت برین دوی ته نصیب وګرځوي د دوی بازماندگان ته جمیل صبر غواړو زخمیانو او مریضانو ته عاجله شفا کوم تجربه چې مال هلمند او قندار نه اخیستی دي دلته په توپیر کې ده بیا هم زما درنو مشرانو ته دا پیشنهاد دي چې همغه سیم چې تر اوسه په خپل بچانو باندې ریاضت او عبادت ساتلی ده د دې نه بیا زه غوښتنې کوم چې وساته دا هلکان لرې له هر شي نه همغه سې چې هلته بیا بل مشکلات دي چې دوی عملیات کوي عملیات د دې نه پورته هیڅ شی نه پاتې کیږي بیا په شا کې به په بازار خرڅوي اوس دلته چې تاسې موفق یاست چې موږ منطقوي ته غوښتنه کوي موږ یې منظورو منطقوي قوتونه ورکوو وجه دا ده چې تاسې ښه خلک ما ته معرفي کوئ که تا دغه ژمنه به ادامه پیدا کړي دغه قوتونه هم به ادامه پیدا کوي دا ځوانانو دپاره سالم مصروفیت به وي حلال به رزق به دوی پیدا کړي بیا هم یې غوښتنه د تاسې نه دا ده چې هغه ځوانان چې په خیزش کې دي په پولیس محلي کې دي او منطقوي قوتونه کې تاسې معرفي کړي دي بیا هم په دوی باندې تاسې باید تاکید وساتئ چې دوی خپله وظیفه به ښه توګه باید سرته ورسوي په خپل کلي باندې پام وساتي خدای ناخواسته په کوم شي په قاچاق په کوم بلو کارونو کې دوی باید لاس ونه وهي همدغه ارزونه چې فعلا دپاره شوې ده په دا زمون کې نتیجه مثبت دي انشاءالله موږ کوشش کوو چې دا به ادامه پیدا کړي او ځوانانو دپاره سالمه مصروفیت وي جلالتما جمهور رئیس چې دوه ځلي د شنوارو زون ته سفر ورکړی او ستاسو سره یې ولیدل په ارګ کې ستاسو سره کتل دي هغه ډېر داسې غواړي چې ټول ننګرهار بالخصوص د شنوارو زون ته ډېر کار باید وسي خو دا کار لکه مخکې چې محترم والد صاحب وویل په آهسته آهسته باندې به انشاءالله کار کوو او تیر څو تیر ورځې کې چې جلالتما رئیس صاحب جمهور راغلی و بعضو مشرانو په دې بالا کې ورته وویل ول هغه تیرې وه دي هغه تر کار لاندې دي والد صاحب ته هغه شته که جوماتونه وه که کلینیکونه وه دا ټول شانته به کېږي که چیرې د ولس ملاتړ د نظام سره نه وي خو هغه نظام نه پایي موږ تاسې ډېرې اوږدې تجربې لرو دلته درانه مجاهدین هم شته پخواني خلک هم شته لکه زه هغه نظامونه چې ولس یې ملاتړ نه کوه هغه ناکام شول یعنې د اووه پنځوسه کې داسې راواخلې هغه ناکام شو هغه نظامونه چې ولس ته یې کار نه کوه هغه خراب شو مګر اوس تاسې پوهېږئ چې دغه نظام د خلکو په ملاتړ باندې
یعنی منتخب رئیس جمهور راغله راځو پر دې باندې تاسو خبره وکړله چې د پاتون په حساب باندې شنوارو سره او مومند عزیزانو سره په دا یو کال کې ډیر کومک شوی دی ډیر په امنیتي لحاظ باندې ډیر انکشاف او پیشرفت راغلی د مومند عزیزانو سره د بټ کوټ سره کور مو ودان دا ستاسو حمایت چې نه یې خو موږ نسو کولی تاسې به زموږ د امنیتي او دفاعي قوتو ملاتړ کوئ موږ به مخته ځو او دا په امنیتي او دفاعي قوتو کې چې کوم ځوانان دي دا هم ستاسو بچان دي او د دې خاورې بچان دي او ستاسې دلته کور ودان چې جنګ نه غواړئ امن غواړئ اوس د بټ کوټ څخه شروع وکړئ اغه مومن چې هلته و تاسو خبر وسلته عبدالله روزګانی هلته مخ په دې لارې څوک نه ستېرېدل تش په نامه شاراو یعنی ننګرهار سکوتو ننګرهار څخه سکوتو جلال آباد په ښار کې یو ورځ نه بل ورځ حمله کړه د سمرخیلو اخوا ته امنیت نه و کله چې به کوم والی صاحب هغه مخکني والیان تورخم ته تله پر اکټانو بدرګه کېدل مګر نن الحمدلله ستاسو د بچانو په قربانۍ او ستاسو د امنیتي او دفاعي قوتو په ملاتړ حمایت باندې نن د تورخم جلال آباد لار کاملا د ټرافیک پر مخ خلاص او تاسو پوهیږئ چې طالبانو د دې څخه څومره پیسې په لاس راوړلې ځکه جنگ په اقتصاد کې پیسو د طالبان چې دومره په زور کې و دا د تورخم جلال آباد د لارې پیسې وې او د بټکوټ د فارمو او ځمکو پیسې وې دیارلس میلیونه ډالر د کار عاید درلود دیارلس میلیونه ډالر مګر هغه نن د طالبان سوز دوی دون توانایی هم نه لري چې جنګ وکړي ځکه اقتصاد یې ضعیف شو بیا داسې ځه پسې مومندرې ته مومندرې ته د ولسوال صاحب د دفتر شاته ماینونه پراته وه زه خپله په دې عملیاتو کې وم لاره خو څه که مارکو خو بیخي توره بوړه ګرځېدلې وه زموږ یو ولسوال صاحب هم په اول ورځو کې راغلم هلته شهید شو یعنی امنیت نه و داسې مومندرې باندې باسول وازر نه و دا ټولې سیمې داسې لالپوره په دالس کاله کې هلته حکومتداري نه وه دوه کیلومتره امنیت یې نه درلود مګر نن الحمدلله دا ټولې خلاص شولې نازیان کله چې ما د نازیانو پلان درکوه درته بس جنرال صاحبان ستا پخوانی کومندان صاحب کل اردو ول دا روسانو هم نه دي نیولي مال د خلکو حمایت بیا جلا شئ کله چې ولس وغواړي د نظام هم ملاتړ وکړي هغه بیا نه ماتېږي او د شینوارو زړور قومونه په ټول د تاریخ کې دا ثابته کړې نو په دې منظور باندې درنو مشرانو شینوارو تاسو خو توره کړې ده زه ډېر منندوی یم د ټولو ننګرهاریانو څخه بیا بالخصوص د شینوارو څخه بیا بیخي زیات کله چې موږ عملیات د نازیانو خلاص کړل همدا د چین شینواري او د نازیانو شینواري و چې موږ غنیخیل خلاص کړل دا خلک راسره وه همدا شینواري و چې مومندرې ته راسره ولاړ همدا شینواري و چې لالپورې ته راسره ولاړ نو حوصله به کوو زه تاسو ته وایم چې داعش نور ختم شوی دی پایکین ولې داعش ختم شو ستاسې د تورې زورو نازیان ونیول شول چپریار چې ښار ته نږدې و داعش هغه ونیول شو بندر د دوی د خلافت خراسان مرکز و هغه ستاسې ځوانانو او زموږ د امنیتي او دفاعي قوتو په ملاتړ باندې ونیول شو او نن موږ په دیوانه بابا کې د ټولو رهبري مشران هلته ډېر خوشحاله ولاړ دا شنډونی چې ورته وایي دا خو اخري سرحد دی خانه تا ته به معلوم دی اخري سرحد دی شنډونی شنډونی کې هلته دای ژوند نسي کولی تشویش مه کوئ موږ دا داسې نه پرېږدو زه په تجربې درته وم دا دوی نه ولسوالۍ چې ما درېده کوم ځای د خیزش پوستې سکوت کړی هر ځای کرماني کړې او موږ چې کومې پوستې جوړو هغه ته سیاوایي نه جوړو په ملي امنیت کې غلا نسته فساد نسته دا د دوی ټوله موجود دی دا زما معاون هم شته زما د نور مدیران هم شته هر حساب معلوم دی د دې پروژې چې یوه پوسته په څو جوړېږي
هغه د آیات په حضور کې ورکول کیږي او بیا پوسټه جوړیږي. هغه په دې منظور موږ قوي جوړو چې سبا خدای نه خواسته په 15 ډزه باندې د زموږ ځوانان شهیدان نه شي، په هغه نظامي لحاظ باندې حساب ورته کوو. نو بیا دا جوړو. نو اوس په بندر کې موږ هغه دي نه پوسټې جوړې کړلې او ډېر ښه پوسټې تحکیمات شوي. باغداره ته سي کې چاول چې باغداره نه ده خلاصه، باغداره خلاص وله، څلور پوسټې نن تکمیل شوې، درې پوسټې نورې هم جوړېږي چې دا جمله و پوسټې سي یا شپږ پوسټې سي. هغه هم پاسه دي نه ته نه یوازې دوی ته، ټولو پاڅون کوونکو ته موږ دا ورکوو. دا هم زموږ اولاد دی او د دې وطن دفاع کې هیڅ وخت موږ نه هېروو. په هغه باندې تاسې مطمئن اوسئ او دغه ماشونه چې موږ ورکوو هغه په ډېر شفاف ډول دي دوی ووایي. دغه دپاره کتاب جوړ شوی دی، مکمل راجستر شته، عکس یې شته، آیت هلته ورځي، پوسته په پوسته ګرځي، چې عکس یې نه وي هغه ته لاماشونه ورکوي، بېرته یې راوړي. یعنې یو ډېر ښه سیستم دی دپاره جوړ شوی دی. نو اوس خو انشاءالله د شینوارو زون ډېر ښه شو، دا درې ولسوالۍ خدای دې خلاص شول. هغه یو دې بالا پاته د غم دوی ولاړه ابل ورو چې جلال مب جمهور رئیس هدایت وکړي، په هغه باندې موږ فکر کوو. انشاءالله دې بالا ته هم داسې یو طریقه جوړوو چې د دې عملیات ته خلاص شو. والي صاحب او قمندان صاحب کل اردو سره به په هغه باندې کوو، بیا به پر دې بالا باندې هم راځو. تبلیغات دي داعش شکست وخوړی، نن چې اوس تاسو ته څه به ټلیفونونه راشي چې دوی یاران ولاړه، هغه درایه د اوس درایه مې لا کړله. نو دلته خو بېخي نه شي ټینګولی، نو دلته خو تا پوستې ورته جوړې کړلې، دلته ورته کښېناستې، اوان دې ورته کښېښوي، دا لیونۍ چې درته راځي. علامه حاجي معاون حاجي، یوه هیله مې دا ده چې خدای نه خواسته ما ته بیا د بندر خلک د باغدرې ونه وایي چې کلم حاجي هغه جوار یوړله بل یوړله. نه زموږ تاسو ته خو یو تاو دی، نه موږ چې قرباني ورکوو د دغو ولس دپاره یې ورکوو. نو دغه مینونه چې پاک شوله، دغه د بندر خلک، د باغدرې خلک، دا هر چا پټی معلوم دی. جوار ارڅ چې هغه دایشانو کړلی و دا غنیمت دی، فصل یې ټول کوي. کلمه جو مبینه چې په هغه باندې دغه نه کوي ستاسې سره چې یا دا درکوم یا نه درکوم، ځکه دوی چې قرباني ورکوي ستاسې دپاره یې ورکوي. او موږ چې دا پاڅون جوړو دا مصرف کوو د ولس د امنیت دپاره یې جوړو. دا چې دوی ولاړ دي دې دپاره نه دي چې ما هغه اخیستی دی. موږ چې دا مصرف کوو په پاڅون کوونکو د ولس خدمت غواړو، ځینې امنیت غواړو، ځینې د خلکو خوشحالي غواړو. دا نه غواړو چې په ټوپک وایي ما خو نن ټوپک اخیستی دی، بل تربور په سر باندې وایي، هغه قانون جزا ورکوي، ما اوس هم بندیان کړي دي. دا د غنیخیل د پاڅون کوونکو د دوو درو پوستو قومندان اتلس اتلس کاله قید شول چې قاچاک یې کاوه، دا چرس یې وړل، اوس دې په محکمه کې د دوسیه. نو دوی خو بیا بېخي ښه خلک دي، ستاسې قومي مشران هم دي. هغه بل خسونخیل دی، هغه پاچا سړی دی، هغه د بسته جمهوریت د نازیانو رئیس جمهور دی. نو دغه به دوی ورته هغه کې چې مینونه هغه شوه که په دا لارې ورته روي، خلک ډېر غریب دي، هر یو دي خپل جوار او خپل پټی واخلي. نو کور مو ودان، مننه ستاسې د حوصلې څخه. د ولسی جرګې غړو فریدون خان مومند او عبدالرؤوف شپون هم د دفاعي امنیتي او کشفي ارګانونو د سرخندونو قدردانی وکړ او د ولسمشر څخه یې وغوښتل چې یادې سیمې ته ځانګړي پاملرنه وکړي. همداراز یې ژمنه وکړه چې په ولسی جرګه کې به اچین ولسوالۍ ته د بودیجې په ځانګړي کولو کې هڅې وکړي. اول خو زه د شینوارو د قوم ټولو هغه شهیدانو ته د الله تعالی نه د شهادت لوړه مرتبه دوا کوو چې مخکې شوي د دې وطن ساتنې او دفاع په لار کې او کوښښ شوي دي، او آینده دې الله تعالی ټول افغانان د دغسې مرګونو، بدبختیو او مشکلاتو نه وساتي. دویم زه شینوارو غیرتي قوم ته مبارکي د دغه ازادۍ چې د دنیا د خارجي بدماشانو، د ګاونډي ملک بدماشانو نه کوم ازادي اخستې، د دې مبارکي ورته وایم. حکومتي چارواکي ټول دا دنده ده او مسؤلیت دی، خو موږ به هم ورته سره د دې چې خپل مسؤلیت ادا کړی دی او د خپل قوم او سرحداتو او خاورې نه دفاع ساتنه کړې ده، خو بیا هم به ورته دعا کوو چې الله تعالی دې اجر ورکړي، کورې ودان. داسې لاسته راوړنې ته او کامیابۍ ته زه پې مطمئن نه یم، ولې چې مخکې هم دغسې وشو، عملیات وشول، بیا دا خلک اکمال نه شول،
او دشمن بیا قوی شو اکمال شو او عملی وکړل او د ډیرو بدبختۍ او مشکلات خلکو ته پیښ شول. میاشل ورځې په نور تیریږي، نظامي ځواکونه د دې قوم سره یو ځای، حتی د نورو قومونو موږ د ننګرهار وکیلان د نورو قومونو ضرورت و ام انشاءالله کومک به پکې کوو. نو کوشش پکار دی چې په دې برخه کې بیا هم که مرکز ته ضرورت وي موږ هم په دې کې درسره همکار یو. وزیر صاحب دفاع ته خبره کوي، وزیر صاحب داخله ته وي، شورای امنیت ته وي، چې د دې د عملیاتو رئیس صاحب امنیت ملي ته وي. موږ د دې خلکو د وکیلانو په صفت هغوی ته ویو، هغوی سره خبره کوو او دې عملیاتو ته تر څو چې باغدره او ګلدره او څومره چې ځایونه دي چې هغوی دوی پکې پناه اخیستې ده، بله چې ټول مشکلات چې شینواري ته پیښ شوي دي او یا د ننګرهار نورو ولسوالیو کې پیښ شوي دي، هغه د تحریکي طالبان پاکستان دی چې داعش هم د هغې نه جوړېږي، طالب هم د هغوی نه جوړېږي، ترورست هم د هغوی نه جوړېږي، اختطاب چیم هغه دی، غلم هغه دی او ټول شیان هغه دی. دلته که د لشکر اسلام په نوم یو کلینډر نن راپاڅېږي خپل مونځ نه دی، خو د لشکر اسلام په نوم منګل باغ وایي زه امیر یم، هغه موږ ته اوس اسلام راوړي یو کلینډر د باړې چې داعش د همدته نه جوړ شوی دی. همدغسې په نورو برخو کې نورو برخو کې زمونږ ما خپله رئیس صاحب جمهور ته هم ویلي، رئیس صاحب د امنیت شاهد دی ناست و ستانکزی صاحب هم وو، چې دغه خلک په دې نامه چې زه د پاکستان دښمن یم، زه د پاکستان په خلاف کوم، خو چې قسم پرې وکړم ګناهګار به نه شم چې دا د پاکستان دپاره کار کوي او دغه سرحدات چې زمونږ د کنټرول نه ایستلي کوي. د دې خلکو د داعش نه مخکې غم پکار دی، د طالب نه مخکې غم پکار. جناب والي صاحب، زه په اول قدم کې ډیره مننه کوم د خپل امنیتي ځواکونو نه چې په ډیره میړانه سره یې دغه ساحې پاکې کړې د مخالفینو نه، او اوس الحمدلله آزاد موږ او تاسو څو کیلومتره مخکې په دې دره کې هم لاړو او لا مخکې هم زیا صاحب پراخه ده. نو زه مننه کوم او د همدې ځینه خپلو امنیتي ارګانونو ته یو خاص سلام کوم. څوک چې دلته تکلیفونه ایستلي دي هغه سربازان، سرباز هلته خوشحالیږي چې مشر تقدیر شي، دا نور مشران به هم ورسره قومندان صاحب هم تقدیر کړي او موږ به هم هلته دغه وکړو، خو چې دا یو خاص مجلس ته ونیسي د ولسونه او موږ به د پارلمان نه هم راشو وکیل صاحبان او دوی تقدیر شي او دوی خوشحاله شي. دویم قدم چې مې ولس ته خبره دا ده او پر رئیس صاحب جمهور مې هم غږ دا دی، والي صاحب ته خپله د ولس مشکل واورېده، میډیا دلته شته، د رئیس صاحب جمهور نه مې غوښتنه دا ده چې رئیس صاحب جمهوره د ننګرهار ولسونه ټول تا سره په کلکه میړانه ودرېدل او خواست مو دا دی چې ته همدغسې چې څنګه تر اوسه پورې په میړانه ولاړې او هغه کړې ژمنې دې کړې دي او هغه ژمنو باندې وفا ونه کړې، په مقابل کې دې غږ هم چې کوم او د پارلمان د لارې نه او ولسونو تاسو به راټولوم او د رئیس صاحب جمهور هغه خبرې به زه وایم که چېرته یې په خپلو ژمنو وفا ونه کړه چې رئیس صاحب موږ دې اوس په مقابل کې ولاړ یو او هغه مدني حرکتونه تاسو سره شریکه شروع کوو. دا چین او د شینوارو ټولو ولسوالیو ته عاجلې مرستې غواړو، والي صاحب اقتصادي پروژې غواړو چې دغه ځوانان چې پرونه پوری د داعش یا د طالب یا د ټي ټي پي یا د بل د پروژو ښکار کېدل او نن بیکاره دي، دغه سبا ګوره بیا هم ښکار کېږي که دوی ته کار پیدا نه شي. ستاسو داسې اصلي بچیان په دې پارلمان کې شته دی چې حتی د ستاسو دپاره نه پیسو ته ضرورت لري، نه ټنګو ته ضرورت لري، نه مقررې ته ضرورت لري او نه کوم قراردادونو ته ضرورت لري، خو ستاسو دپاره یې د خپل سرونه نظرانه کړي دي. د شینوارو په هر کونج کې چې کوم مشکل پیدا شو که شپون او ستاسو نور وکیلان حاضر نه شو، بیا شپون او دغه بعضې ملګري بیا جرم کوي. ځوان غوښتنه وکړه، مشرانو غوښتنه وکړه په پارلمان کې چې څنګه د دې بالا قصه یاده شوه، وکیل صاحبانو په ګډ تصمیم سره استراری جلسه وکړه او ستاسو غږ یې عمل ته جیک کړ. نو ستاسو وکیل صاحبان تاسو سره ولاړ دي، شپون خان صاحب موږ یو بسته ډله یو، په ټیلیفون به تاسو ماماګانو نه خفه کېږئ
دا مې د کمپاینو په وخت کې ویلي، خو که دروازه ستاسو په مخ بنده شوه بیا موږ مجرم د شینوارو هر کار چې د خوږیانو هر کار چې د مومندو هر کار چې خان صاحب زموږ مشر دی دا به مخکې یو موږ به ورپسې یو. که چیرته کوم وکیل ناغېړي وکړه ستاسو د حق په غوښتنه کې په ملي پروژو کې بیا هغه وکیل مجرم ونیسئ. د یاچین ولسوال عاشق الله سادات، قومي مشرانو ملک معاون حاجي صادق، شان پاچا سید حکیم، ملک محمود، ثاقب شینوري او یو شمیر نورو د خبرو پر مهال په شندنۍ سیمه کې هم د دایشیانو پر لمنځه وړلو ټینګار وکړ او له هغې وروسته یې د عملیاتو د پای ته رسېدو غوښتنې وکړې. دوی د عملیاتو پر مهال د دفاعي، امنیتي او کشفي ارګانونو او ولسي پاسون کوونکو د قربانیو قدردانی وکړ او د دوی د ستاینې تر څنګ یې د عملیاتو پر مهال د شهیدو سرتیرو کورنیو سره د مرستو ترسره کولو وړاندیزونه وکړل. همداراز یې له دوی مننه وکړه چې د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو تلفاتو مخنیوي ته ځانګړې پاملرنه وکړه. د غونډې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په لومړي قدم کې د ننګرهار ولایت له راغلي قدرمنې رهبرۍ څخه د زړه له کومې مننه کوم چې درې میاشتې وړاندې دلته راغلي وو او له موږ سره یې وعده وکوله. موږ پیشنهاد وکړو چې زمونږ د باندر سیمه همدارنګه د عبدالخیلو سیمه په دې کې داعش شتون لري. دا لومړی خط دی. زمونږ پوستې، زمونږ نظامي ځواکونه، زمونږ ملکیان له دې څخه په عذاب دي. موږ ته یو عملیات پر لاره واچوئ چې تر څو زمونږ دا ولسونه په هوساینې سره دغه هلته زندګي وکړي او امنیت تامین شي او قانون حاکم شي. ډېره زیاته مننه کوم د ولس په نمایندګۍ له تاسو مننه کوم چې تاسو دغه پلان سره جوړ کړو او پلان هم پیدا کړ. ډېره زیاته مننه کورم آباد. په دویم قدم کې د ښاغلي رئیس صاحب د ارکان د څلورمې پلې لیوا، محترم صافیه صاحب، محترم معاون صاحب د امنیتي ملي، قومندان صاحب د امنیت د ولسوالۍ، قومندان صاحب د کنډک د نهم سرحدي، همدارنګه د محلي پولیسو قومندان او ټیم لیډر، همدارنګه حاجي صاحب معاون په ټولو کې په ځانګړي ډول باندې حاجي صاحب د یقان چې نازیانو څخه دلته موږ سره یو نیمه میاشت دلته تیره کړه. حاجي صاحب قلم د ټولو همسنګرو ملګرو نه زړه له کومې مننه کوم چې دا تقریبا په شلم د سمبولې باندې زمونږ عملیات شروع شوي وو. نن دیرشم د میزان دی، تقریبا یو نیمه میاشت شاوخوا دربر نیسي. دوی په دغه سخت سنګر کې د دښمن سره په مقابل کې پراته وو او دښمن ته یې بالاخره یو غاقماتونکی ځواب ورکړ. نو خدای دې د دې عمر نورم وګت کی. د هغه ساترمنانو، بریدمالانو، افسرانو څخه هم زړه له کومې مننه کوم چې په دې جنگ کې زحمت وستلی دی. دا شپه ورځې ملته په سنګر کې تیره کړې ده. دا به انشاءالله د تاریخ په زرینو کرښو کې ولیکل شي. ستاسو قربانۍ ته سلام. ستاسو قرباني چې ورکړې ده انشاءالله ضایع لا نه لا هغه دی چې په دغه ځای کې امنیت راغی او ولس بلاټ شي او د سکون ساه به واخلي دلته. نو زموږ هیله ورزوم دا ده چې موږ به قدم واخلو، موږ به وسه کوو، هڅه به کوو چې تر څو د انکشافي پروژې د خلکو لپاره د صحي برخه کې، په معرفو برخه کې، یا نور موږ به هڅه کوو، نور به پکې توکل په خدای، نور به پکې خدای برکت اچي انشاءالله، او دا به جوړیږي او په خپل د ولس په ملاتړ باندې به انشاءالله د غزای آبادو هم به معرف جوړیږي، هم به کلینک جوړیږي، هم به ځمکه جوړیږي انشاءالله، هم به رغزه جوړیږي، ټول به د خیر سره آباد وو سوکاله. په پای کې زه ډېر وخت نه نیسم، په پای کې یو ځل بیا له ټولو د راغلو مېلمنو څخه او د رهبری شورا څخه په ځانګړي ډول باندې چې دا پلان یې د عملیاتو جوړ کړ او بیا یې دا عملیات پیاده کړل، ډېر زړه له کومې ته مننه کوم. د هغه عملیاتو د خاتمې دپاره غونډه جوړه کړې کوم چې د سمبولې په شلم د باندر په سیمه کې شروع شو او نن د میزان په دیشم د عدلخیل او د باغدری په سیمه کې ورته د پای ټکی ږدو. محترمو د خوشحالۍ ځای دی. ټول امنیتي ځواکونه په یو هماهنګۍ، په یو قومنده، په یو برادرۍ باندې هلته تللي دي. اول د ټولو هغه شهیدانو پاک روح ته دعا وکړئ کوم چې په دغه عملیاتو کې خپل ځانونه او خپلې نظرانه کړي دي. دویم د پلې لیوا قومندان چې د جنگ قومنده او رهبری وسره وا، صافی صاحب د لیوا، رئیس ارکان، معاون صاحب د امنیتي ملي، چې دوی د اولې ورځې نه موږ سره وو، رهبری د دوی په لاس کې وا،
منګ د شینوارو د چینو د سپینغارو د نیازان د ولسوالۍ قومي پاسون کوونکی او مرګري ټول دوی نه خوشاله دي. یو قسم او خصومت منګ د دوی په منځ کې نه دی پیدا شوې، څنګه چې رهبری د والی صاحب د نورو جنرالانو په منده باندې روغه وچلې ده. دا د یو رنګ راوړ د نن څلور کاله مخکې دا ټول خلک شهیدان دي چې په دغه 300 متره کې داعش دی ولسوالۍ ته پیرونه راکړه، او نن هغه امنیتي ځواکونه دي چې په باغدارا او د باندر په زیری کې د دوی پاغ ځایونو باندې ډزونه کانې چې هغه لسګونه کیلومتره لرې فاصله ده چین د ولسوالۍ لرې. دا د خوشحالۍ ځای دی. والي صاحب محترم، په ننګرهار کې چې د 201 سیلاب کلي اردو د نظارت او د قومندې لاندې کوم عملیات شوي دي، منګ ډیر زیاته مننه تر کړو چې زمنګ په ننګرهار کې د 201 سیلاب کلی اردو عملیات هیڅ قسم ملکی تلفات نه لري. که په هر ځای کې ملکی تلفات لري ولسونه ناستي هغه د اوچت شي او خپل مشکل دوي چې منګ د ننګرهار د نظامی او ملکی رهبرۍ سره شریکه کړو. دا یو د افتخار ځای دی. والي صاحب، ستا د ننګرهار د نظامی او ملکی رهبرۍ نه یوه نړۍ مننه په دې خاطر مونږ کړو. کندوز کې ډیر زیات قوتونه پرتی دي، خو کندوز 3% سکوت په افغانستان کې وکړ، خو په ننګرهار کې الحمدلله چې موږ ډیره زیاته ساحه د خارجي هیوادونو سره لرو، الحمدلله نن ورځې پورې موږ ایوي پوستي سکوت نه دی کړی. دا د ننګرهار د ښې رهبرۍ نتیجه ده، او دا د ننګرهار د نظامی مسؤلینو د ښې قومندې نتیجه ده. والي صاحب، دلته بازی وخت کې ماته کسانې چې د سرحدي قواو نه ډیر ملاتړ کړي، موږ دا ټول نظامی ملکی چارواکي چې دي دا ټول موږ مشران دي، خو په دې خاطر باندې موږ لږ زیاته مننه تر کړو چې په ډېرو کم امکاناتو باندې موږ سره دا سرحدونه ساتلي او ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړې دي. الله دې موږ تاسو ټول ته جوړونه راکړي. والي صاحب، د عبدالخیلو د قوم په نمایندګۍ درته خبره کړم، د عملیاتو نه مې یوه نړۍ مننه، خو زه د قوم په نمایندګۍ باندې د عملیاتو ته د پای ټکی ایښېدو باندې در سره موافق نه یم. زه په دې ځکه نه یم در سره موافق چې باغداره چې زموږ او ستاسې اخري سرحد دی په شنډونې کې د داعش قرارګاوې مکملې پرتې دي، هم باندر ته زیان دی، هم پیخي ته زیان دی، هم عبدالخیلو ته زیان دی. مرکزي اډې د منځه ویسه، که مرکزي اډې د منځه وی نه سي، زما خې شیان چې ته په مامند او په باندر او په عبدالخیلو په تنګو کې په دې لوړو څوکو کې واچای، دا د درازنوب د لاسه پوستې ته اوبه نشي خېجولی، بنیادي سرکونه درنه غواړم. ځکه چې زه خو به خېزش بوزم هلته به په لوړه څوکه کې واچوم، خو دې دپاره به بیا زه خرم ساتمه چې ځکه سبی کې دا ځان له پخره باندې اوبه ویسي. حکومت یې، نظام یې، اداره یې موږ درنه ملاتړ کړی دی، موږ د سر په سترګو منلی. خو دا زما درته خواهش دی، زه د ولسونو په نمایندګۍ دا خبره درته کړم، که ولسونه د دې خبرې موافقي ما سره ولسونه د ودرګي ګوته د نیغه کاکا عملیاتو پی ټکی ته خوشحالی صاحب مهربانه پی ټکی دی، بس موږ در سره خوښه ده چې ولسونه یې غواړي. عملیات وغځوه، د ننګرهار د ملي امنیت رئیس نه یوه نړۍ مننه کړو چې ډېرې په ځای باندې پیسې ولګولې په ننګرهار کې، چې په نتیجه کې ګوره ټول ننګرهار د وطن د دښمنانو څخه خلاص کړ. والي صاحب، زه نورې خبرې نه اوږدوم، بنیادي سرکونه په دې قوم کې درنه غواړم، پوستو ته د سرکونو رسیدګي درنه غواړم، خو د عملیاتو د پای ټکی در سره ځکه نه منم چې په شنډونې کې د داعش قرارګاوې پرتې دي. دغه کوم ځای پورې چې تا عملیات کړي دا عملیات بې نتیجې مه پرېږده، ځکه چې دې له زه نه ورتلی شم او نه زما کور ورتلی شي، ځکه چې زه د هغه نه هیرېږم، هغه د ما نه هیرېږي. مشکل هم په منځ کې پیدا کېږي چې دغه عملیات هم بیا وروسته ته بې نتیجې پاتې کېږي، د هغې نه دا ښه ده چې دا جرګه یې راته ورختمه کړه. والي صاحب، محترم والي صاحب، ستاسې د ټولو امنیتي ځواکونو نه ستاسې د رهبرۍ نه ډېره مننه کړو چې اوږده عملیات یې وکړه، خاصتا د ملي امنیت محترم رئیس صاحب نه چې په ډېر کوشش او په ډېر دغه باندې خپلې هلې ځلې وکړې، ډېر اوږده عملیات یې وکړه، ډېرې لاسته راوړنې یې ولرلې. خو دغه لاسته راوړنې زموږ دا قوم ټول حاضر دی کافي نه بولي، او داسې وایي چې تر څو جرړه یې ختمه نه شي، تر څو دغه خلک لرې نشي، هغه پوستې چې په هغه ځمکو کې پرتې دي هغې ته اکمالات تاسې به لیدلي، تاسې به لږ ډېر سرونو ته نه یاستې ورغلي، هغې ته اکمالات ډېر مشکل دي. سیلابونه راځي، هغه سرکونه چې ډېر خواره ورتېر شوي هغه سرکونه بیرته ړنګوي، هغه سرکونه غواړي، هغه اکمالات غواړي، او هغه ساتل غواړي.
ډیر کوشش مونږ بیا هم امغه د مشر تحقیق باندې وایو چې که دغه امکان وي او امکانات وي او دغه عملیات تر هغه پورې ور وغځیږي چې اخیری جاله ختم شي، دا به زموږ د خلکو غوښتنه او دا به زموږ د خلکو غوښتنه پزر. مونږ شپږ څلوېښت مکتب لرو او په هغې کې مونږه مټې د پنځو که شپږو مکتبونو تعمیر لرو، هغه هم نیمه تعمیر چې تر دیوالي خدای او د جوم نه لري. یو پروګرام چې مونږه شپږو ولسوالو له یون ډی پي د دېرش میلیونه ډالر دغه کړی و، جوړ کړی و چې دا به په چین او سپین غر کې او په نازیان او په دغه کې پروژې پلې کوي په واسکا مینا کې چې دا د کوکنارو مبې او ځمکې وي. تاسو سره مونږ سپینه ماڼۍ کې او دغه کې واورېد په کانفرانس کې چې هغه هم څلېرویشتو دوهویشتو ولسوالو ته مونږ تقسیم کړو او هغه مغو ته پلی او دغه کړ تقسیم کړ د دې شپږو ولسوالو نه بوته. مونږ بیا هم په ګیلي سره وایو سره د دې چې باید چې مونږ ټوله خبره په امنیت کړې وای، خو انشاءالله چې د امنیت خبره هم وشوه او امنیت ډېرې ښې اندازې ته رسېدلی دی. اوس ژوند ته ضرورت دی، والله بالله چې زموږ واړه زما اووه کلنه مسای پرون ما ته وویل چې بابا مونږ خدای چې په ځمکه کینو چې دومره درۍ نشته دی چې مونږ په هغې کینو، ما زه سبا در ځمه یو وخت اخلم او راسن والي صاحب ته دغه کومه میسج کومه چې دا زموږ ماشومان وګورئ چې دا په ځمکه ناستې حتی درۍ نه لري چې هغې باندې یو ماشوم کینی او اووه کلنه ته کلن ماشوم کینی. نو مونږ سره په دغه ملکي برخه کې د بیا رغونې په برخه کې مونږ ډېر زیانمن شوي یو، مونږ ته لږه ډېره توجه وکړئ، مونږ سره دومره کومک وکړئ چې دا زموږ ځوانان چې دا شپه ورځ منډې وي ډېر لرې پراته یو نه امیده دي، دغو سره لږ په دې مقرره کې کوشش وکړئ، دغو له په دې ادارو کې ځای ورکړئ. هیله ورزوم دا د والي صاحب محترم چې زموږ نظامي قوتونه چې په هر بحث کې داراله په خپلو هغه خوشحاله باندې وستایي چې څنګه د دوی حق یو کم امکانات تاسو سره یې. زمون خوشحالي د ملي اردو د سرباز په خوشحالۍ کې ده، زمون خوشحالي د سرحدي ځواکونو د بې وزله او د بیچاره خړ مخ چې په هغه غرونو کې باد وي او څلېرش ګنټې د مرګ خطر سره مخامخ وي، زمون خوشحالي د دوی په خوشحالۍ کې ده چې دوی خوشحاله یې. زمن خوشحالی د خیزش هغه یتیم په خوشحالۍ کې ګورو، منګ ولسونه خوشحالی په دې کې ګورو چې زمنګ د خیزش هغه بیتیمان والي صاحب محترم چې سرونه یې نن هم د پلرونو په قبرونو کې نشته، دا ښکاره او په ډاګه سره ویلی شو چې منګ بې سره شهیدان خښ کړي او په ورځ د قیامت به د خدای په حضور کې ودرګي بې سره او د خلکو نه به دا پوښتنه که چې زما سر د په چشي باندې د مانه غوڅ کړو، دا د خپل وطن د دفاع په خاطر باندې، دا د خپل عزت او د ناموس د ساتلو په خاطر باندې هغه بې سره خښ شوي، خو نن یې ماشوم خیبل پخې سرتور سر او شکېدل یعنی پاپا ورسره په ځای د دې چې بکس وی ورته را او شنې او تورې جامې اغوستې وای او مکتب لتلی او دې بازار کې د کیلو پوټکې راټولوي او دلته اړي پاپې راټولوي چې زه به مازیګر مور له لاړ شم او دا به غرمه مور دته په انتظار چې ماله به شی راوړي. والي صاحب دا د چا نه پټه او پنا خبره نه ده، تر څو چې په ملکي ادارو کې یو لک او شل زره کلدارې او غانۍ ورکولی شي او دوی له لس نیم زره او دیارلس زره روپۍ تنخوا ورکولی شي، که د شینوارو ولسونه خوشحالول غواړئ په دوی کې چې څومره نظامي ځواکونه پراته دي د دوی تنخواګانې را لوړې کړه او زموږ د مامور هغه کټ کړه، دا سره او مال زموږ یو ناموس دا خلک ساتي. راځمه هغه خپلو خبرو له چې څومره ستایل وکړم که نه ستاسې نشم وکړی او په بېلګې په توګه باندې به د دوو کسانو نومونه واخلم، یو ورور نوم نه راځي حسین خیل صاحب بری جنرال، هر څوک چې موږ درته احترام لرو تاسې ټولو ته، دا رئیس صاحب دلته چې ناست دی دغه څلورمې لیوا پلې لیوا دی چې معاون دی، هر څوک چې ده چې کومې قربانۍ موږ سره ورکړې زموږ ولسونو سره بل په ویاړو تاسو ټولو ته سلام.
بلی سه محترم د شینوارو د چین ولسوالۍ راغلی استی د منطقې لا د معرف په برخه کې خلکو خبرې ته وکړه سر سرسری درته یم معرف په برخه کې زمنګ مکتبونه نور زمکو لتل او پرونی او قرارداد شوی په مارکوبي دریش سوه او پنځوس دوه زره درې سوه او پنځوس دروازې او کړکۍ د یوې ولسوالۍ هلته قرارداد پرون شوی که چاته څوک دغه ښکاره که کې موټر کې سره کینم او در سره ځم د یوې ولسوالۍ دپاره چین ولسوالۍ په دوه زره او درې سوه او پنځوسو ولسوالیو کې د پنځوسو دروازو یو تعمیر هم حق نه لري که داسې څوک نه لرم په اداره کې چې ملکي اداره کې چې قلم په زور باندې ما وایي د هغې مخه ونیسه تا نه تا ته عذر کړو دا شینواله دا شهیدانو دا اعتماد درته واسطه کوو دوی درته دغه کوو چې زموږ د ادارې فساد نه موږ خلاص کړه یو طرف ته مو په ملهم پټۍ لګېده او بل طرف ته زخمیان درګرده کېده والي صاحب محترم هیله ورزو د دې قوم دا ده چې داسې تلي دا دې څه وګوره د لوی توپ ډزې کړي یو طرف ته خوشحاله کېدو چې ډزې کړ او بل طرف ته زموږ ماشومان زخمیان کړ یوه شیشه پکې نشته ټولې ماتې شوې او درزونه یې وکړه دا لوی شایده دی برداشت نه دی تعمیر سره هلته بار بچ لګېدلی وای خو ځنو د دولتي دغو خطریاتو د کبله به دلته دغه شوو د بیا رغونې په برخه کې سرکونه پلچکونه زراعتي پټي دا هر څه رانه سیلابونو ویوړو تر دې چې مالي او جاني نسخان یې راته ورسول والي صاحب خو تر اوسه پورې راسره چا کومک نه دی کړی هیله ورزوم دا ده چې یو کار روان دی دا ولسونه دلته ناست دي اگر چې زما دپاره به دغه کښو که مواد مخدر بندول غواړي دې خلکو سره جل کومک وکړئ نورو ولسوالیو نه لږه توجه چین طرف ته روانول یوازې دا نه د شینوارو په شپږو ولسوالیو کې د سپین غره لمن چې خلک ورته د پاکستان نه تر اس کې مینې خوګیانو پورې سرحد دی ولس سره تشویش ته چې دا کومه پروژه بیا به معملي کېږي که چېرته واقعیت نظام موږ ته پاملرنه کوی چې دایش په چین ولسوالۍ کې مکمل ختم شي په ټولو شینوارو کې ختم شي دې اویا فیصده ټولې ولسوالۍ تر پاکې شوي دي د دې درنه مننه کړو خو دېرش فیصده دایش په سیمو کې پاتې دی داس کې مینې پیښه چې رامنځته شوه ولسونه ناست دي دردمند یو عزیزان یو علت یې دا و چې ولس پاڅون وکړ والي صاحب هدایت د ادارو ته وکړه چې ولس ما دی زه د ولس یم څه چې د ولس حقوق یې هغه ورکړه ولس ته کښېنه او د ولس خبره واوره د شخص خبره مه اوره غوښتنه درنه دا کړو چې دا د چین اصلي ولس دی په والله بالله چې موږ ته په یو برخه کې نو همکاري راسره شوې او نه ژمنه رئیس صاحب د امنیت د کور ودانې خیزشیان یې راله تقویه کړو چین پاک شو خو دې سره څنګ کې کومندان صاحب د کلي اردو ته یو پیشنهاد دی چې موږ له محلي اردو منطقوي اردو سرحدي ټولي دا چې په خیزشیانو سره څنګ کې نه د دې سیمو ساتل ډېر سخت کار دی ځکه چې دا جغرافیه ډېره لوړه او ټیټه ده ډېره داسې شدیده دښمن سره اوښتي چې هغه زما په ماشوم بریک نیسي او نه په ما او نه په ښځې او نه په نر والي صاحب کور د ودان اچین ولسوالۍ ته د توجه غواړو والي صاحب کلنډي کب تا خپله ولید سړک مانه پخپله ولید مکتب مانه پخپله ولید نور زه تا ته څه نه یم هر څه تا پخپلو سترګو ولیده توجه غواړو مخورو د نورو ولسوالیو په څیر یادې ولسوالۍ ته هم په پراختیایي پوهنې روغتیا او نورو برخو کې د پاملرنې غوښتنې وکړې چې ورته د همکارۍ ډاډ ورکړل شو